Assalamu alaikum. Letter, word, phrase, sentence دا lesson number 1 شمینن study کوي. امید لرم چې تاسو ته زوم میټینګ آنلاین کلاس خواندې کی هر څه خپل ټاپک طرف ته پهلا فرست پوینټ چې دا غا لیټر اصل نه لفظ نه حروف یو لیټر وی هغه خط وی شي دا هغه لیټر دی چې ان اون څه زد رسې چې کوم حروف دی هغه ته می لیټر یا یک می واول کانسوننت prefix suffix word show study کوي phrase وی سره و سره sentence یک او subject او predicate study کوي دغه پهلا لیټر چې دی دا مینه نه study کوي لیټر اصل مطلب حروف ورډ لفظي معنی څه حروف لیټر چې ک ان اون څه زد ا ټو زد چې څومره لیټرز دي ته لیټر یې حروف ته ویای شي دا مشپله study کوي چې لیټر څه شی وي څو قسمه دي او کیم دي एक हमेशा सशस्त्र एक से पहला वावल्स 5 थी टोटल ए ई आई ओ यू एना अलावा چې څومره د واول نه علاوه چې څومره لیټرز دي ته همیشه کانسوننت یای واولز ا ای آی او یو دا په انګلیش کې داسې مطلب ورکوي لکه څنګه چې په قران مجید کې د زبر زیر د پیش आवाज ورکوي دا شی په انګلیش کې واولز دي ا ای آی او یو او بقایا د واول نه علاوه چې څومره الفابیټس دي ته همیشه کانسوننت یای ان ادر سی ورډ طرف ته ورډ لفظ دی یای واول سره ملاو شي ان ورډ جوړ شي ورډ لفظي معنا د لفظ چې واول نو مختلف حروف سره ملاو شي یعنی ډیفرنٹ ورډز کمبینیشن چې مختلف حروف سره ملاو شي نه ورډ جوړ شي لکه واستو چې په سکرینر سی بوای دا درې لیټرز دي دغه بي چې دو اوش ولا وسره وایش ولا دا درې لیټر سره ملاو شول دینه یو ورډ جوړ شدي ته میجا ورډ ویای شي دا سه مختلف الفاظ کې دای شي یا الفاظ هو ډیفرنٹ الفاظ دي لکه اوس بوک بي ډبل او کې نو روز په ورډ شي مختلف قسمونه دي دوا قسمه دي یک پریفکس او سفکس prefix لاحقه او suffix سابقه prefix چې کله د ورډ نه پهلا الفاظ کې مروشي لکه اوس هیپی دی کنه دا یو ورډ دی صحیح شولا h a double p y دا یو ورډ شو هیپی مینز خوشي دا اوس یو ورډ دی لفظ دی دنه همیشه prefix سرنګي جوړوي یا د prefix سرنګي سي فار ایگزامپل لکه unhappy نه خوشي هیپی خوشي د خپل اکشه متضاد هي سره او د انچشوال یو ان دا د پریفکس شو ورته چې پهلا کیم ټکای روشي اته میجا پریفکس یای تاسو په سکرین لیدای شي چې کیم یو ان ترغلی د تمیش پریفکس یای اکثر په ایټا ان ټی اس کمیشن ټیسټیک شرط لای شي او ډیلی زندګۍ لایف شهرت لای شي هیپی ان هیپی اوس هیپی نو میجا سفکس څنګه جوړوي هیپیلی اوس آی ال وای چې اخیری کې کی مرغلی دیتا سفکس یای پهلا چې ان مرغلی وی اته میشا څه شی ویل پریفکس او اخیری کې چې کی آی ال پس وای پس رولل اته میا سفکس یای لا یعنی هیپیلی خوشی سے اوس ارتی میش فریز طرف تا فریز سشته یای او فریز څه شی وی دا سټڈی کوي په دغه لیسن نمبر 1 شه دا سټوډنټ ته پوره دي چې څوک سٹارټ شي مثال ګرامر سٹارټ نزد کوونه غوړي هغه پوره دي صحیح شولا فریز کمبینیشن اف ورډز چې ورډ سره جمع شي کمبینیشن سره وشي ان یو فریز جوړ شي خو فریز او په سنټنس غاټ فرق دغه دی چې فریز چې وی هغه پیرا میسج نه ورکوي او سنټنس چې وی هغه پیرا میسج ورکوي یعنی په سنټنس په مطلب پوښي د فریز په مطلب نه پېښه مثلا لکه آن دا روډ یعنی روډ پر کیا روډ نه څه شي ایسه پتا نشته اوس فریز دی مطلب یې نه پیښه لکه ان دارین بارش میں اوس بارش میں په برمکش څه شي ایسه پتا نشته نور فریز دی شي ته ویای شي آن دا روډ ان دا رین چې مطلب یې بلش مطلب یې نه پیرا کیږي صرف او صرف څه شي وي phrase وی اوس سنټنس شته یی سنټنس دی کار از آن دا روډ اوس دا جمله دو پر روډ باندې موټر دی شي اوس دې په مقصد پوه شو کنه the car is on the road چې دی دا اوس
فریز دی او دا پیلر چې شوله دا سبجیکټ دی. اوس ټوټل چې سره ملاو شول دی نه سنټینس جوړ شو. سنټینس چې هغه د جملې په مقصد پیښې او فریز چې هغې په مقصد نه پیښې. د بوای از ان د رین یعنی په برومک چې څوک دی وړکی دی سیدې په مقصد پوه شولی. اوس سرسیمي سبجیکټ او پریډیکیټ ده. سبجیکټ څه شتی یی پریډیکیټ څه شتی یی. افنان is plucking the flower. افنان چې دی هغې ګل روشي کوه. plucking means توړنه. اوس افان چې دی افان دا سبجیکټ شه او بقایا جمله چې څومره شوله is plucking the flower دا څه شوله پریډیکیټ شوله. اوس دغسې د بله he is eating an apple. he is eating an apple. he subject is eating an apple. वो एक सेब खा रहा है. هغه یوه مڼه خوري. اوس بقایا جمله چې شوله دا پریډیکیټ شه. thank you so much for watching Zoom meeting.